11 سورت. مازدیګر د پسرلي دی څه خاموشه، لویه دښته د فراه د سبزه پوشه. هلته دلته کوچنۍ بړبوکۍ تاو سي، ساراني ګلونه ونڅوي ځان ته، لکه شوخه ډمه هسکه سي اسمان ته. ځای ځای غره کې ژړ ګلونه زرغونه دي، د کک دنګه ډبرینه کلا لوړه. په برجونه یې ولاړ زلمي سپاهیان دي، د ماڼۍ په یوه لوی تالار کې ناست دی. د چنار په قامت لوړ غنم رنګ ځوان دی، تر ببرو ورځو لاندې زیږې سترګې په سوچونو کې لاهو لکه بادبان دی. هر اندام یې لکه ډډ د یوې ونې، نرینه ښایست یې تیر له هره بریده. د هیبت او د هابت یو ولاړ غر دی، تورو سترګو کې رګ د سرخۍ ښکاري، په څېره کې یې شوخ رم د هوسۍ ښکاري. کک زلمی دی، کک دی ښکلی، کک پیاوړی، څه مغروره، څه سرکشه، څه ویاړلی. د خاموشه څېرې شاته یې رازونه، ګڼ غمونه او د ژوند ډیر داستانونه. تورو سترګو کې یې ژوند وهي موجونه، د دربار ساقي یې شوخ یو مست زلمی دی. د پخوانه یې ملګری د بزمونو، درباریان چې ټول له کک څخه ډاریږي. د ساقي په خوله پیغام استوي کک ته، کله ټوکي کله کړي خوږې خبرې، په خندا راوړي هومانه ډک جامونه. نن د کک په وړاندې بیا ساقي ولاړ دی، وایي یستره سالاره زموږ مشره، ګرز د هسک د دشمنانو پر سر اوسه. نن می بیا د زرنګ ښار نه هما غوښتې، یو خم ډک له اریایي اصلي شرابو، په قلقل د سراحي تر غاړې راسي. په پیاله کې د لمبې په څیر نڅیږي د هما له بوټي جوړ چڼ له ململه. ها شراب چې زما د کک څښتن خوښیږي. کک لږ مسک سو د ساقي په دې خبرو. ساقي بیا د څه ویلو زړه پیدا کړ، ویل د دوبي په تودو او لوړو شپو کې همایي ساقي زلمیان په غرو رغو کې د هما شیره له ګلو څخه باسي. د ساقي زلمیو پیغلې معشوقې د له بامونو نه اسمان ته په سلام وي. عاشقانو ته په مینه پیغام لیږي، د سپوږمۍ د راختو شیبو ته وایي. په خوږو مهینو ژبو دا بدلي، سپوږمۍ یې ګړنګ وهه راخیژه، یار مې د ګلو لو کوي ګوتې ریبینه. د ساکانو جونې مستې نخرهبازې، په ښایست لکه کوترې په خوی بازې. یو ناڅاپه کک غوسه سو او رانیغ سو، پر ساقي یې سترګې توندې کړې رابرګې. ما ته مه وایه ښایست ښکلا د ښځو، ته پوهېږې چې مې زړه ډک دی له کرکې. ته ساقي له هما سره دې کار دی، ستا یې څه چې راته ستا یې پردۍ نجونې. که دې بیا وه خوله لړلې په اپلتو، نو له سرو سکروټو ډکه به دې خوله کړم، د خپل مرګ تورې شیبې به در په زړه کړم. ساقي غلی سو، پر خوله یې لاس کړ پورې. کک بیا ډوب سو د فکرونو په څپو کې. یو سپاهي په دروازه کې راښکاره سو، په ادب او په تعظیم یې داسې ویل، زموږ سالاره زما عمر دی هم ستاسې، له زرنګه یو لوی خم دی چا راوړی، کوم غلام د یو اوښ په شا راوړی. ساقي پاڅېده چې کار د خم سنبال کړ، ویل دا د ساکستان اصلي شراب دی، تر دې ښه هما به نه وي په جهان کې. د سالار د خلوتونو غم به مات کړي. ځم چې خم تر میخانې د ماڼۍ یوسم، د سالار په نامه ښکلې ډالۍ یوسم. په پرتم له ځایه پورته پهلوان سو، لاس یې پورته کړ ساتونکي ته چې ولاړ سه. بیا ویل ساقي ته چې خم راوړه، څه دې نه وي په دې خم کې چې یې ستایه، دا د کومې زمانې اصل هما دی چې یې داسې رسېدو ته په خندا یې. راوړه خم چې د هما عطر یې نوش کړو، له خاطر څخه مو ورک د غم خروش کړو. زه به وینم چې دا څرنګه هما ده جوړه کړې چې پرې تا داسې غوغا ده. ساقي و چې خم راوړي د شرابو، د کک زړه کې نوې تنده پارېدلې له زرنګه د راغلې خم هما ته. ګوره ها، که مې د غم لښکر تالا کړي، که مې ژوبل زخمي زړه ته ټکور راکړي، که ستومانه روح ته لږ تسلا راکړي. ځوان ساقي به په سوغات ونازومه، تږی زړه به په ډک خم خړوبومه. څو کسانو د تالار دروازه واکړه، عجیب خم یې کجاوه کې رانیولی. دومره لوی خم کک پخوا نه و لیدلی، سنګار سوی په غمیو، په رنګ ښکلی میناتور پرې د ګلونو انځور سوي، لاجوردي رنګ ګرد چاپیره په سوللی. په احتیاط را روان کړي غلامانو د کک سترګو یې ښکلا ونازوله، د زړه اور ته یې سړه چینه موندله. خو مې راوړ مخامخ یې کک ته کښېښود، د ساقي سترګو کې پټه څه برېښنا وه. ساقي ډېر ولولو پسې اخیستی، خوشحالي هم اندېښنو پسې اخیستی چې هما به د کک خوښه څه که نه سي. خدای زده چا د رالیږلې له زرنګه، دا د کوم یو اشنا د لاس ډالۍ ده.
د سالار د روح زخمونو ته پټۍ ده. ساقي بیا د خپل بادار درناوی وکړ، په ستاینه د همایه بیا خوله واکړه. د بادار عمر دې اوږد سي تر ابده له زرنګه. د استازي پیغام دا و له ملګرو یو ملګری د سالار کک رالیږلې دا ډالۍ تا ته ځانګړې چې په خپل بختور لاس یې سرپوش واکړې. لومړنۍ وږمې یې پورته په نڅا کړې. کک حیران دی د عجیبې معما ته. کوم ملګری مهربان دومره ډیر دی چې یوازې یې په یاد له ټولو هیر دی. دا د ښکلي ذوق خاوند ملګری څوک دی؟ د هما په خوند مین ښاغلی څوک دی؟ پر خم ایښی لوی سرپوش دی، د سرو زرو پرې راتاو دی. مهر و موم د څو شاپیرو. کک ګام پورته کړ او خم ته ورنږدې سو، په ځیر ځیر د ښکلي خم په نندارې سو.